بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې ټول به ټیک ټاک او د ژوند په مزو کې همدغه شان تاسو ته به پته وي چې موږ د ایم ایس اف ایس باقاعده سیریز سټارټ اخیستی دی. په دې کې موږ ټوټلي ټوټوریلز جوړو باقاعده، او د هغه صرف او صرف به تاسو دا فایده چې تاسو هغه بار بار وګورئ او هغه ویډیوز نه تاسو پریکټیکل ډېر څه زده کړئ. که ان کیس چاته بیا هم څه مسله وي ورته نه زده کېږي، نو یا پکې ایم ایس اف ایس کې څه مسله راشي یا په څه خبره باندې نه پوه شوی، نو باقاعده زموږ د ډیپ مایند کمپیوټر اینډ ټیوشن اکیډمي په فیسبوک باندې پیج دی، په هغه باندې تاسو میسج هم کولی شئ. که میسج نه وي نو ډایرکټ زه د خپل واتس اپ نمبر هم په دې کې ورکوم، په هغه باندې تاسو ډایرکټ زما سره رابطه کولی شئ. سټارټ اخلو د ایم ایس اف ایس لږ شان هسټري وایو، د هغه سره سره د ایم ایس اف ایس فیچرز او د هغه ورجن وایو. بیا په دې ویډیوز کې موږ ایم ایس اف ایس چې کوم څومره ورجنز دي هغه موږ باقاعده انسټالیشن کوو. نو د ایم ایس اف ایس هسټري څه لږه داسې ده چې ایم ایس اف ایس په 1 اگست 1988 کې بیل ګیټ اناؤنس کو او په هغه کې باندې باقاعده کار سٹارټ شو. کله چې په دې باندې کار سٹارټ شو په 1995 کې د هغه اولنی ورجن راغی. نو په 1995 کې چې کله د هغه ورجن راغی نو په هغه کې صرف او صرف دنه درې پیکیجز یا درې سافټویرز دنه وو، هغه کې ایکسل او پاور پوینټ او ورډ. بیا چې کوم نور لیټیسټ راتلو څومره ورجنز چې راغلي نو په عقیده په یو کې چې کوم دی خفوره چینجز به کېده. په هغه کې اولنی په 95 کې راغی، سیکنډ بیا په 97 کې دغه ورجن راغی، بیا 2000 کې راغی، د هغه نه پس بیا ایکس پی، بیا 2003، د هغه نه پس 2007 ورجن راغی، 2010 ورجن راغی، بیا دغه سره سره 2013، بیا 2016 او اوس کرنټ چې زموږ سره کوم دی هغه 2019 یوز کېږي. خو زیاتره د دې یوې خبرې هم پکې تاسو خیال وساتئ چې زموږ سره 2007 د ټول نه زیات او په دفترونو کې ډېر زیات استعمال شوی دی دا سافټویر 2007، او د هغه نه پس بیا 2013 دا دوه ډېر زیات استعمال شوي دي. د دې سره سره موږ خو د ایم ایس اف ایس ذکر وکړو، انټروډکشن هم وکړو، خو دې سره سره موږ یا دې ته ایم ایس اف ایس څوک وایي، څوک ورته مایکروسافټ افیس وایي. نو دې دواړو نومونو سره موږ دا ویلی شو. د دواړو یو مطلب دی، ایم ایس یا مایکروسافټ دا د بیل ګیټس کمپنی ده، دې ته دې د وجې نه مایکروسافټ ویلی شي، او د افیس چې کوم دی دا زموږ سره باقاعده د سافټویر نوم دی، نه دې د وجې نه دې ته مایکروسافټ افیس ویلی شي. په دې کې چې دننه بیا دا کوم پیکیجز دي، ورډ دی، ایکسل دی، پاور پوینټ دی، سپریډ شیټ دی، ایکسس دی، باقاعده به د دې ټوټلي موږ باقاعده ټوټوریل جوړو او یو یو به انشاءالله دغه سره پبلش کوو. خو لږ شان د دې خبرې هم زه وضاحت کوم چې ایم ایس اف ایس موږ ولې استعمالو یا ایم ایس اف ایس ولې دونه فیمس شو. د دې په مقابله کې نورې هم ډېرې سافټویر راغلی وي. نو د دې خبرې مطلب مین دا دی چې که تاسو سوچ وکئ، نو که تاسو کورونو کې یا دفترونو کې، سکولونو کې، کالجونو کې، یونیورسټیانو کې ټوټلي کې چې څومره استعمالیږي ډېر زیات استعمال د مایکروسافټ افیس دی. د دې د وجې نه که تاسو ډیټابیس جوړوئ اپلیکیشن، یا څه ډیټا سټور کوئ، یا څه اپلیکیشن لیکئ، تھیسیس لیکئ، بکس ډیزاین کوئ، د هغه نه ویډیو کارډ یا د هغه نه سرټیفیکیټ تاسو ډیزاین کوئ، چې څومره کار کوئ نه دا په څه کې کېږي، دا په ایم ایس افیس کې کېږي. یا د چا ډیټا سټور کوئ، دا ټوټلي څومره کار چې زموږ سره کېږي دا په ایم ایس افیس کې کېږي. د دې د وجې نه دې ته مایکروسافټ افیس ویلی شي. افیس اصل کې دفتر ته ویلی شي، نو په دې کې ټوټلي د دفترونو کار کېږي. د دې د وجې نه دې ته مایکروسافټ افیس ویلی شي. په دې کې زموږ سره اولنی بیا راځي ورډ، خو د هغه نه مخکې لږ شان د ایم ایس افیس انسټالیشن زده کوو چې ایم ایس افیس انسټالیشن څنګه دی. نو ما زه خو دا به ټول ستاسو د مخې انسټال کړم. که تاسو 2007 انسټالوئ، که 2010 انسټالوئ، که 2013 انسټالوئ، که 2016 انسټالوئ، یا 2019 انسټالوئ، تاسو کوم یو ورجن انسټالوئ، نو ټوټلي انسټالیشن یو شان دی، سمپل دی، څه پکې نشته دی. او په هغې چې کوم لیټیسټ فیچر راغلي هغه به هم زه تاسو ته بیان کوم چې په 2007 کې دا فیچر و، په 2010 کې دا نه و، په 2007 کې دا نه و، په 2010 کې دا شته، 2013 کې 2010 کې دا نه و، 2013 کې دا فیچر راغلی، 2016 کې دا نیو فیچر راغلی، یا د هغه نه 2019 کې اوس لیټیسټ دا فیچرز راغلي. او ټوټلي به زه ستاسو مخکې ډسکس کوم. خو د هغه نه مخکې دا ویډیوز تاسو بار بار وګورئ. که چاته څه قسم مثلا وي نو تاسو په فیسبوک پیج باندې هم میسج کولی شئ، مسنجر باندې. د هغه نه علاوه تاسو ډایرکټ په واتس اپ باندې هم کنټیکټ کولی شئ. نو اوس باقاعده د ایم ایس اف ایس انسټالیشن زده کوو چې هغه انسټالیشن
دلته تاسو ګورئ دلته زموږ سره دا اوس 2019 ایم ایس افیس دی نو په دې کې دننه تاسو د فولډر ته لاړ شئ په سیټ اپ باندې به ډبل کلیک کړئ بیا به ستاسو نه یو میسج راشي نو په هغه باندې به یس کلیک کړئ نو ستاسو سره به باقاعده بیا انسټال ناو باندې به راشي یو میسج هغه باندې انسټال ناو کړئ نو ستاسو سره به باقاعده انسټالیشن سٹارټ شي همدغه شان طریقه کار که تاسو د 2016 دپاره کوئ نو همدغه یو شان طریقه کار دی یا تاسو د دې نه علاوه که تاسو غواړئ چې مونږه عمده طریقه کار د 2013 لپاره کوو نو 2013 لپاره دغه یو شان طریقه کار د یو شان میتھډ دی مونږ به دغه سټپ بای سټپ بلار شي او دا اوس تاسو سره انسټال شي یا د دې نه علاوه که تاسو 2010 ایم ایس افیس انسټالوئ نو دغه طریقه کار دی یا د دې نه علاوه تاسو که 2007 انسټالوئ نو هم دغه طریقه کار دی فولډر ته بلار شي سیټ باندې به کلیک کړئ انسټال ناو به کوئ او انسټالیشن به سٹارټ شي اوس باقاعده مونږ ایم ایس افیس انسټالو دلته اوس وګورئ مونږه کوم ځای کې زموږ سره سیټ اپ پروت دی هلته به لاړ شو هغه فولډر ته تاسو بیا دلته ګورئ زموږ سره سافټویر کې دي نو دلته اوس زما سره تقریبا 15 واړه ورجنې پرتې دي 2013 دی 2016 هم زموږ سره دی 2019 دی یا د هغه سره سره زما سره 2007 هم دی او 2010 هم دی نو تاسو چې کم یو هم انسټالوئ ټوټلی یو شان طریقه کار دی او په ټوټلی کې یو شان سیټ اپ راته دي 2019 ته تاسو ګورئ لاندې په دې کې هم دا زموږ سره دی سیټ اف نو په دې تاسو ډبل کلیک کوئ تاسو سره به انسټال شي یا کدا د دې نه علاوه تاسو کو په دې بل باندې کلیک کوئ په 2016 باندې په دې ډبل کلیک کوئ دا تاسو سره اوپن شي دې کې لاندې ګورئ په دې کې هم دا سیټ اف رو دی په دې ډبل کلیک کوئ دا تاسو سره انسټال شي که تاسو اني ون انسټالوئ نو تاسو انسټال کولای شئ یا 2013 دې ته ګورئ په دې کې هم زموږ سره د سیټ اف رو دی په دې ډبل کلیک کوئ تاسو سره به انسټال شي یا د دې نه علاوه تاسو 2007 انسټالوئ نو هغه هم د طریقه کار د سیټ اپ باندې کلیک کړئ تاسو سره به باقاعده انسټالیشن کمپلیټ شي د دې نه علاوه که تاسو 2010 غواړئ نو هغه هم دغه طریقه کار دی مطلب د ټولو یو شان طریقه کار تاسو کم یو غواړئ هغه تاسو سره انسټال شي مونږ اوس دلته باقاعده 2016 انسټالو نو د براشم دلته و دې سیټ اپ باندې تاسو ډبل کلیک کړئ دا به زموږ نه غواړي یس او انسټال ناو به دا به ستاسو سره ډایرکټ وشي دلته زموږ سره اوس باقاعده انسټالیشن سټارټ شو او خو دې نه مخکې دا یس به کوئ او بیا به انسټال ناو باندې کلیک کړئ نو به ستاسو سره سټارټ شي اوس دا به سلیکټ ټایم اخلي دا انسټالیشن چې کله ستاسو سره کمپلیټ شي نو د هغه نه پس به بیا تاسو په دې ایم ایس ورډ یا ایکسل پاور پوینټ په دې کې تاسو باقاعده کار کولی شئ او د ټوټلي دپاره که 10 دی 13 دی 19 دی 16 دی یا 10 دی 7 دی د ټوټلي یو شان طریقه کار دی یو شان انسټالیشن دی او د ټولو سافټویر تاسو کوم یو انسټالوئ په ټولو کې تاسو کار کولی شئ داسې نه ده چې د یو شان انسټالیشن دی یا بل شان انسټالیشن دی د ټوټلي یو شان طریقه کار دی چې کوم یو تاسو غواړئ هغه انسټالولی شئ خو دا به 3 4 5 منټو پورې تقریبا غواړي چې کله دا ستاسو سره انسټالیشن کمپلیټ شي نو دا تاسو ته به دلته بیا یو میسج راشي میسج کې به وایي چې دا کمپلیټ شي نو زه تاسو ته بیا وایم د دې نه پس دا به سلیکشن ټایم اخلي لږ انتظار به ورته لازم کوئ دا اوس ما کرنټلی 2016 انسټال کړ دلته دا میسج اوس راغی تاسو کنټینیو آفلاین باندې کلیک نو تاسو سره ډایرکټ د دې ویب سټ کولاو شي او که تاسو دا نه غواړئ نو بس ډایرکټ بیا په کلوز باندې کلیک کړئ تاسو سره به دا ختم شي بیا تاسو مخکې سیټ اپ چیک کولی شئ چې آیا انسټال شوی دی که نه نو تاسو به څنګه کلیک کوئ په وینډو باندې کلیک کوئ دلته کنټرول پینل باندې به تاسو کلیک کوئ او بیا به ان انسټال پروګرام ته لاړ شئ نو باقاعده دا دلته زموږ سره دا 2016 انسټال شوی دی که داسې تاسو نه غواړئ داسې طریقه کارګران وي نه د وینډو بټن باندې به کلیک کوئ او دلته به د ډاون ایرو باندې کلیک کوئ دلته تاسو اوس د سکرول هاریزنټل سکرول بار دای ویسئ دې سایډ ته دا اوس پوره باقاعده زموږ سره 2016 انسټال شوی دی نو که تاسو غواړئ چې مونږ چیک کړو چې آیا انسټال شوی دی که نه دې ځای نه تاسو دا چیک کولی شئ باقاعده ستاسو سره ایم ایس افیس انسټال شوی دی نو که تاسو اني ورجن انسټالوئ نو همدغه شان طریقه کار دی تاسو انسټالولی شئ د دې نه علاوه که تاسو مخکې دې ویډیوز کې مونږ انسټالیشن زده کړو د ایم ایس افیس انټروډکشن هم زده کړو او د هغه سره سره ایم ایس افیس کې به اوس مخکې مونږ کار څنګه کوو نو په هغه کې اولنی ورډ راځي په ورډ کې به په نیکسټ کلاس کې کار سټارټ نو زموږ سره اوسئ تھینک یو فار واچینګ